ننګرهار والی حیات الله حیات تیر ماخام په پلی توګه د جلال آباد ښار د بیلابیلو برخو څخه د لیدنې پر مهال د ښاریانو او هټیوالو ستونزې واورېدې. د جلال آباد ښاریانو او هټیوالو د ننګرهار والی دغه ګام وستایلو چې د لومړني والی په توګه د ښاریانو ستونزې له نږدې واورېدې. ښاریانو او هټیوالو ننګرهار والی څخه تر هر څه وړاندې د ډاډمن امنیت د ټینګښت غوښتنه وکړه. ننګرهار والی حیات الله حیات د جلال آباد ښاریانو ته وویل د نویو طرحو پلانونو او صلاحیتونو سره دې ولایت ته د والی په توګه راغلی او ډاډ یې ورکړ چې د ټولو چارو په سر کې به د امنیت ټینګښت لپاره د بیلابیلو لارو چارو څخه کار واخلي. هغه زیاته کړه ننګرهار یې خپل کور دی، په خپل ټول توان سره به د دې ولایت ولسونو ته د هوسا او آرام ژوند برابرولو تر څنګ به په ټولو برخو کې په رښتینې توګه خدمت وکړي او د ننګرهار ولسونو ټول تاریخي ارزښتونه او ارمانونه به راژوندي کړي. د یادونې ده چې ننګرهار والی حیات الله حیات په دې ولایت کې د خپل ماموریت په لومړۍ شپه نا وخته د ښار په څلورو دروازو کې د امنیتي پوستو او چک پوینټونو څخه څارنه او لیدنه وکړه او تیر ماښام په ښار کې پلی وګرځېد چې د نوموړي دغو کړنو د ولسونو روحیه راژوندۍ او د پرمختګونو هیلې پیدا شوې.